لك الحمد يا الله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله مولانا العظيم. محترم سامعين، أوريدنكم دنمرز درس د پیغمبر پاک صلی الله علیه و سلم مبارک د خوشبوئی متعلق دی چې دوی مبارکونه همیشه د پاره بهترین خوشبوئی بتلا کم صحابه او بچلاس ور سره ملاو کو او هغه صحابی با بل چا سره ملاو شنو هغه په دې په دې باندې دغه صحابی پیغمبر پاک صلی الله علیه و سلم مبارک سره لاس ملاو کړی. پیغمبر پاک صلی الله علیه و سلم مبارک با چې په کوم ماشوم باندې لاس راخ کولو نو هغه ماشوم با په نورو ماشومانو کې پیژندلی شو چې په دغه ماشوم باندې پیغمبر پاک مبارک لاس راخ کلی دی، نو د هغې ماشوم نه به په خوشبویي تله. موږ نمونه خروار یو څو احادیث مبارکه د معتمدو کتابونو په حوالې سره تاسو ته حضور تقدمه. حضرت جابر ابن سمورا رضی الله تعالی مبارک د خپل د بچپن قصه کې یو واقعه بیانوي چې ورځ پیغمبر پاک صلی الله علیه و سلم مبارک بهر راووتو، ماشومانو لوبې کول او د ماشومانو په مخ او سر مبارک سر باندې به لاسونه راخکل، و پیغمبر پاک مبارک زما په مخ باندې هم لاس راخکلو، و دې مبارک لاس ډیر بهترین داسې یخوالی پکې و او بهترین بوی ته او داسې خوشبوئی د پیغمبر پاک مبارک د لاس نه ته ګویا چې د پیغمبر پاک مبارک لاس فل حال د عطر د ډبې نه راوته. د حدیث مبارک امام مسلم رحمه الله کتاب الفضائل خپل صحیح کې ذکر کړي، هم عالم نه مصنف ابن ابي شيبه کې د حدیث مبارک ذکر دی، علامه طبراني په مجموع الكبير کې ذکر کړي، ابن حجر اسقلاني رحمه الله فتح الباري شپږم جلد کې ذکر کړي. همدارنګه عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها مبارکه فرمای چې د پیغمبر پاک مبارک لاس به همیشه د پاره معطر خوشبوئی به تله، او د پیغمبر پاک مبارک لاس نرمواله به ډیر نرم، او چې کوم یو صحابي بلاس ور سره ملاو کو و به به هغه صحابي که نور صحابه سره ملاقات کوو نو اندازه به لګېده چې دغه صحابي د پیغمبر پاک مبارک سره لاس ملاو کړی، یا د کوم ماشوم په سر باندې به چې لاس کېښودلو نو هغه ماشوم به په نورو ماشومانو کې بیا پیژندلی شو چې دغه ماشوم نه خوشبویي ځي، دی د پیغمبر پاک مبارک په دې په سر باندې لاس راښکلی دی. دا حدیث مبارک علامه ابن اساکر رحمه الله ذکر کړی په تهذیب کې، همدارنګه تاریخ د مصر الکبیر کې هم جلد اول کې ذکر کړی دی. ابو جحیفه رضی الله عنه مبارک فرمای چې اوس پیغمبر پاک مبارک منز او فرمایلو منز ادا کړلو، وقام الناس خلق ودریدل او فجعلوا ياخذون يديه، نو صحابه کرام شروع د پیغمبر پاک مبارک لاس بینولو، فيمسحون بهما وجوههم، د پیغمبر پاک مبارک سره به لاس ملاول او د هغې لاسونو پر به لاسونه مګل او بیا به خپل لاسونه په خپل مخونو باندې مګل. و امام د پیغمبر پاک مبارک لاس ونیول او په مخ باندې مې راخ کړو، و د پیغمبر پاک مبارک دا لاس چو دا د واورې نه ډېر یخو، و اطیب رائحه من المسك، او دومره بهترینه خوشبوئی ته تله چې د مسکو نه ډېره خوشبوئی ته تله، مشک او انبر چې ورته ویلی شي چې خوشبوئی کې مثال نشته، و د هغې نه زیات خوشبوئی د پیغمبر پاک مبارک د لاس مبارک نه ده. د حدیث مبارک امام بخاری رحمه الله کتاب المناقب کې په خپل جامع صحیح بخاری کې ذکر کړي، امام احمد ابن حنبل په خپل مسند کې ذکر کړي، علامه ابن خزیمه په خپل صحیح کې ذکر کړي، علامه دارمی رحمه الله په خپل سنن کې ذکر کړي، همدارنګه نور محدثین هم د حدیث مبارک ذکر کړي دي. یو بل حدیث مبارک کې راځي، حضرت انس ابن مالک رضی الله تعالی مبارک فرمای چې پیغمبر پاک صلی الله علیه و سلم مبارک با اکثر زمون کور ته راته او قیلوله به کوله، ان لږ به آرام فرما کېده په حساب سره، د غرمې خوب به کله کله کولو، و یو ورځ پیغمبر پاک صلی الله علیه و سلم مبارک زمون کور ته راغی، او ام سلیم رضی الله تعالی عنها مبارک کور کې نه وه، او پیغمبر پاک مبارک اودو شو.
فدي وقت زما مور ام سليم رضي الله مباركه على وشاور طويل، فقيل لها هذا النبي صلى الله عليه وسلم نائم في بيتك على فراشك. دا پیغمبر پاک صلى الله عليه وسلم مبارك دي ستا په کور کې ستاسو بستره باندې وده ده. ام سليم رضي الله مبارك سوچ او فکر وکړه چې راځه موقع نه فائدہ واخله. انس ابن مالك مبارك فرمای فجاءت امي بقاروره، و زما مور منډه کړه او یو د شیشو بوتل یې راوړه، او مور مبارک مې ولګېده د پیغمبر باز مبارک د بدن نه چې کومې خولې را روانې وي او کوم بدن مبارک خولې شوی خولې د شیشو بوتل کې اچولو. وای په دې وخت کې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک نړۍ زموږ مور او پلار قربان شي، دی مبارک راویښ شو. څه ورته فرمای، ما هذا الذي تصنعين اے ام سلیم رضی الله تنها مبارک دا سکے زما خولی شیشه کیا چی دا سکار دے شروع کرے. صحابہ اسم را بہترین عقیدی بی کہ دے زمانے خلق وینو دے شرک و دے کفر فتوی بے ورکاو دے چی پو خولو باندے سکے خولی پری دا دے زر و قدر زرگر سر بی دے پیغمبری پاس مبارک قدر صحابہ و سرو ده مبارك وتفرمي هذا عرقك نجعله في طيبنا وهو من أطيب الطيب. وإيه پیغمبر پاس مبارك ده ستا خولي مبارك دي بدن ده خولي شوه اغا ستا خولي مبارك بوتل كي آچو ما او چه من سر كم خوشبوان دي او كم خوشبوي من استعمالو ده هغ خوشبوان سر ستا ده خولي مبارك يوزي كو او چه كم خوشبوان سر کمو اترو سرا ستا خولی مبارکی گرد شی او مکس شی نو اغی خوشبوئی تا بیاد دنیا خوشبویانی نرسیگی. او یو روایت که داسی رازی چو ام سلیم رضی اللہ تنها مبارک ورد فرمائی چی نرجو برکتهو لسویانینا، ای پیغمبری پاس مبارک ستا خولی مبارکی من شیشکی زکا چو او زکی را غندو ما چی پده بانی خپلو بچو ما شمان لبرکت ورکو ما. پیغمبر پاس مبارک ورته نه فرمای چې دا عقیده د سمورداره شوی غوندې ده. یاد ساتي پیغمبر پاس مبارک ورته فرمای چې اصبت ای ام سلیم رضی الله مبارک حق ته ورسېدلې، سم کار دې کړی دی. که څوارلسمې صدۍ دا خلک وایي نو د کفر او بدعت فتوی پې ورکولې چې خولو باندې څه کوي، حالانکه څوک چې برکت نه مني یاد قرآن نه منکر دی، څوک چې برکت د اولیاء او پیغمبرانو نه مهیده د قرآن او حدیث نه منکر دی. دا حدیث مبارک یو عام کتاب کې ذکر نه دی، امام مسلم رحمه الله په خپل صحیح کې ذکر کړی، کتاب الفضائل کې، علامه نسائی رحمه الله په خپل سنن النسائی کې ذکر کړی، همدارنګه علامه امام احمد ابن حنبل رحمه الله په خپل مسند کې ذکر کړی دریم جلد کې، علامه بهقي رحمه الله سنن الكبرى اول جلد کې ذکر کړی، همدارنګه دا حدیث مبارک نور کتابونو ذکر کړی، همدارنګه په مسند عبد ابن حمید کې هم ذکر دی، علامات ابرانی مجموع الكبير کې ذکر کړی دی 25 جلد کې، علام بهقي په شعب الايمان 2 جلد کې ذکر کړی، ابن سعد په طبقات الكبرى 8 جلد کې دا حدیث مبارک ذکر کړی دی. دا حدیث مبارک درس منګلا راکې چې د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د بدن خولی چې د هر انسان د بدن خولی وي کاغه نه کمنه وي کبه تمل وي، لیکن د هغه د بدن د خولون بد بویزی او کله کله گرمی چې تیره شي نو یو نیم کس چې مزدور کاری د هغې په خوا کې څوک ودرېدی نه شي. خو کمال د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته وګورئ چې د خولو نه هغه خوشبویی ځي چې کومې خوشبویی سره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د بدن خولی مکس شي نو هغې خوشبویی ته بیا د جهان خوشبویی نشي وررسېدلی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ مبارک سے فرمائی کان ریح عرق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ریح المسک بی ابی و امی لم ار قبله ولا بعده احدا مثله. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائی چھتا پیغمبر فاس مبارک دا بدن خولی چھوی دا سی خوشبوی بے کولا لکا دا مسک و عمبر غندی خوشبوی بے کولا، و زمان مور او پلا دیتی قربان شی بی ابی و امی
مور او پلار می دواړه تری قربان شي چې لم ار قبله ولا بعده احدا مثله وای نمی مخکې او نمی رسته د پیغمبر پس مبارک غوندې بشر او انسان لیدلی دی. علامه ابن ساکر رحمه الله سیرت النبوی جلد اول کې ذکر کړی ده. بل روایت حضرت انس رضی الله تعالی عنه مبارک څه فرمای: ما شممت عنبرا قط ولا مسكا ولا شيئا اطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما شممت ما نده بوي کړه عنبر هیڅ کړه او نمی مسک بوي کړه ولا شيئا نو یو بل شي که مسک وي که عنبر وي که کومه خوشبو وي مگر د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د بدن خوشبوی چوا دی خوشبوی تا یو خوشبویم نرسیدله. دا حدیث مبارک امام مسلم رحمه الله کتاب الفضائل کی صحیح مسلم کی ذکر کرده، امام بخاری رحمه الله کتاب المناقب کی ذکر کرده ده په خپل صحیح بخاری کی، همدارنګه علامه ترمذی رحمه الله په خپل سنن ترمذی کی ذکر کرده، امام احمد ابن حنبل په خپل مسند کی ذکر کرده، علامه مصنف امام ابو بکر ابن ابي شيبه په خپل تصنيف کې مصنف کې ذکر کړي، امام ابو يعلى په خپل مسند کې ذکر کړي دي، علام بهيقي په شعب الايمان کې ذکر کړي، او همدارنګه علامه ترمي ابن حبان رحمه الله په خپل صحيح کې دا حديث مبارک ذکر کړي دي. همدارنګه یو بل حديث مبارک ته حضرت علي رضي الله عنه مبارک فرمای: كان عرق رسول الله صلى الله عليه وسلم في وجهه، وای د پیغمبر پاس مبارک خولی مبارک کې په مخ باندې بچراله په شان د ملغرور بخکاره کړي، داسې بهترین خیس خیس په نورم زیات شو د پیغمبر پاس مبارک د مخ، او خوشبوئی به داسې خوشبوئی کوله لکه من اطیب من ریح المسك الاصفر، د مسک او عنبرونه به بهترین خوشبوئی کوله د پیغمبر پاس مبارک خولو مبارک. د پیغمبر پاس مبارک تعالی ډیر عجیب کمالات ورکړي، دومره کمالات ورکړي وو چې هر څه پی ختمه ده. الله جل شانه دی د پیغمبر پاسو مارک مینه محبت زموږ را نصیب کی. حلیمه سعدیه رضی الله تعالی عنها مبارکه فرمای چې هر کله پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک میزان سره واخیستلو او ولما دخلت به الی منزلی، او پیغمبر پاک مبارک ځان سره می واخیستلو او خپل کور ته داخل شوم، او و یو کور هم باقی پاتې نشو من منازل بنی سعد، د بنی سعد د قبیلو نه یو کور هم داسې کور پاتې نشو، الا شممنا منه ریح المسك، مگر د هغه کور نه به موږ ته خوشبوی د مسک او عنبر راتلله. ان پیغمبر پاس مبارک چې په کومه کوڅه باندې تیر شوی د هغې کوڅې نه به د مسک او عنبر بوی راتله. دا حدیث مبارک علامه صالحی رحمه الله په صلب الهدى والرشاد کې ذکر کړی دی. الله جل شانه دې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک سره زموږ مینه محبت پیدا کی. الله جل شانه دې پیغمبر پاک مبارک صحیح اتباع زموږ را نصیب کی. الله جل شانه دې پیغمبر پاک مبارک چې کومې دعاګانې خپل امت لپاره کړې دي، د خیر دعاګانې څومره کړې، الٰه العالمین ټولو خیر دعاګانو کې زموږ را نصیب وکړي. الٰه العالمین دې پیغمبر پاک مبارک په مبارک لاسونو باندې د حوض کوثر برکتی او بمرا نصیب کی. الٰه العالمین دې پیغمبر پاک مبارک صحیح محبت صحیح تابعداری او صحیح محبت دې زمنګ را نصیب کی، او الله جل شانه دې مونږ ته دا کوم احادیث هم چولستل کوم بیانات هم چوکړه او دغه باندې الله جل شانه دې دغه په سبب باندې الله جل شانه زمونږ په زړونو کې د پیغمبر پاس مبارک صحیح محبت را واچي او مونږ ته د عمل کولو توفیق را نصیب کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.